سے بہت ستڑی مشی در توائیو پروگرام کی دیر مننا پا غلائم سیب مولا دی روح دور کوشال و آباد لراو تاتم پا دی خبری پروگرام کی ہر کلے ہیں مننا عزت من شی سنگے سیاتون علی سنگ دی بس ٹیم پاس کی گی پا دی حل باننی دا اللہ نا شکر دی مننا ماشاءاللہ موضوع خبی کلی موضوع را وڑی ہو پا غلائم سیب و اخیلی دا دی جمعی پیش پی بشوری جی اتن کی تاسو ذکر وکړو خلک بس تدی شو ځکه اوس هم چې دغه دی په نهنی یا زیشنی د کوم لس بجې دي د ماښام نه د پنځو بجو تقریبا څلور نیمې پنځه ګنټې شپه تېره شوله جی ولې چې په پنځه منټه دبره یا درې منټه دبره پنځه باندې د ماښام بانک کېږي بالکل او اوسم سړی وایي چې ګنې دا رڼا ماښام دی داس نو سړی په ناسته په ناسته هم دغه شي نو په هغې کښې به مشرانو په کور کښې که به ونو هغه مشر بوډۍ څوک وو یا مشر به څوک وو نو هغه به قصه شروع کړه په حجرو کښې به هم دغه قصې کېدلې او په هغې کښې به هغې چا قصه کوله نو یو به ورسره بېخاني کوله هغه ته بیا ها هو که نه هغه جی جی دغه کښې وو د هغه سره بیا هغه سر آړو صحیح نو په غلائم صاحب هغه قصې به مطلبي قصې وي لکه زه به یو قصه وکړم په هغه وخت کښې خو دا مختلف قصې ډېرې وې خو اکثر به د باچا او د وزیر قصې وي دغه چې د سټریک وړي دي دي قصه یوسف خان شیربانو دا کومې قطې کښې د پښتنو مشهور قصې دي دا قصې به په کښې وخت په وخت باندې کېدلې جی زه به یو قصه وکړم لکه نو باچا وزیر کوي چې ما له د نن د ټولو نه چې کوم خوږ شی وي هغه پوخ کړه هغه له د ګډ جبه را وړله او پخې کړله صحیح ناتې وخوړه نو په بله ورځ یې را ورته وایي چې نن د ټولو نه تریخ شی زه را وړم او راله یې پوخ کړه که نه صحیح نو هغه وله بیا هغه جبه را وړه پخې کړه نو باچا ورته وایي تا بله ورځ هم خوب شی ما غوښتې وو نو هم دې جبه را وړه چې تریخ مو وي نو هم دې جبه را وړه هغې کښې مطلب مې دا دی چې هغه څنګه میاشې وویل په قصو کښې مقصد وو نو هغه ورته وایي چې دا جبه چې ده نو که دا خوږم ده که ښه استعمال یې او ترخم ده که ترخې استعمال یې نو مطلب دا دی چې په دې جبه کښې خوږم دي او ترخم دي او حقیقت دا دی چې دغه کښې هر یو قصه کښې به یو عبرت یو دغه پروت وو یا بل یو دغه به وایي چې باچا وزیر ته وایي چې ما له یو ښایسته ماشوم را وړه نو هغه وزیر لاړو خپل زوی وله را وړو که نه جی جی بیا وایي چې ما له یو خراب ماشوم را وړه نو هغه بیا هم هغه خپل زوی را وړو وګرځېدو هغه خپل زوی سړي ته خپل ماشومان هر څنګه وي هغه که ناښه وي که خراب وي خو هغه ته ښه ښکاري بالکل او نو دغه د عبرت او دغه قصې به وي خو زبردست خیال وو که نه خو مشرانو به ډېر په سمج بوج باندې هغه قصې کولې نو په دلایم صاحب ډېره